بسم الله الرحمن الرحيم زما دي پدي پاك كلمه قسم وي چې سوام بالکل رختیا به وا بالکل رختیا به وا ګران پختنو رونو تاسو ته معلومه ده چې چرته غلطي یا غلطي وینم هغه ته ګوتنې سم او دا هغه د سمولو کوشش کو او غلا چې هر چا کې وي نو بیا پکې زخپل او پردې نه کوم خو غلط غل او ساس ته ساز وایم ما همیشه د غلط شاعرۍ خلاف د چرسو او شرابو خلاف د فحاشۍ خلاف د ټوپکو تماچو خلاف آواز اوچت کړی دی او د خپل کلتور او پښتو ژبې مې بېلا لچه خدمت کړی دی ځینې خلکو ما پسې په فیسبوک باندې بې بنیاد او بې ثبوته خبرې کړي دي پښتو جنازي وي نه نه ورځي ولا بالکل دې پښتو جنازي وي چې په ویډیو کې بره نیولې او ګرځي پښتو پیسې ګټي کچا تر ننه پورې دا ثابت کړل چې ظریف خان په پښتو باندې پیسې اخلي نو په میډیا باندې به زه خپله پوزه په ځمکه باندې راښکم او د ټولو عوامو نه به سریام معافي غواړم کچا دا ثبوت کړل الحمدلله مال خدای دومره وس او طاقت راکړی دی چې خپل پروګرامونه خلاصو چې د پښتو ژبې په پردو پروګرامونو کې ما خپلې خرچې کړي دي زنن ډیر خوشاله شوم چې هغه خلک کم چې زما په پیج باندې خلکو پیژندلی دي هغه خلک کم چې ما را مخکې کړی دي نن هغه خلک په ما پسې لګیا دي خبرې کوي خوار بتلوی په پردی حق چې څوک ډاکې وهي همیش کړي بل ته مسلې خپله حملې وهي هغه چې هیڅ نه و ملګرو هیچا نه پیژندل مونږ سړي کړه نن هغه یې زمونږ خپې وهي زوام په ما پسې د خبرو کولو هر چا ته کلاو اجازت دی خو د ثبوت سره په ما کې چې یو غلطي وینئ ډایرکټ په ما باندې ګوته اوچتوئ خو د ثبوت سره هسې په بې ثبوته بې بنیاده خبرو خپل غل مه پاکوئ او د خلکو سترګې مه توروئ پرون چې کومو خلکو وی چې ظریف خان زنده آباد او نن وایي چې ظریف خان مرد آباد نو په دې باندې ظریف خان ته څه فرق نه پرېوځي خو عوامو ته دا پته ولګېدا چې ستاسو یوه جبه نه ده کله وایئ چې زنده آباد او کله وایئ چې مرد آباد نو تاسو هغه درباري کسانو کې راځئ کوم چې په سټیج ولاړ یو د خپل مطلب دپاره زنده آباد او مرد آباد وایي وای توری ډیری دی خو زړه د خالد غواړي توری ډیری دی خو زړه د خالد غواړي ته خالد بن ولید شاه جهان ستا دی ته هم ظریف خان جوړې دی شي خو چې ځان کې هغه همت او هغه صلاحیت پیدا کړي زما خپې مه وها ځان کې داسې صلاحیت پیدا کا چې خلک ظریف خان پرېږدي او تا یادوي دا پښتو ژبه ما د ځمکې نه راوچته کړې ده او خپلې سینې سره مې جوخته نیسلې ده هغه ځکه چې د دې ژبې ډېر خواږه دشمنان دي هسې نه دا پښتو ژبه څوک د خپو د لاندې نه کي د پښتو ژبې ډېر پټ دشمنان دي هغوی وایي مونږ د پښتو خدمت کوو خو اصل کې د پښتو خدمت نه بلکې پښتو باندې ځان ساتي په پښتو صرف ځان له خرچه پیدا کوي نشه پیدا کوي چرس پیدا کوي والله چې کومې مشاعرې ته تلو باندې دی ته چرس میلاویږي دی ته دوه درې زره روپۍ میلاویږي نو که هغه د جنګیري نه پورې ولینی دی ورپسې خامخا ځي او چې کومه د پښتو مشاعره د چرسو د پهاشۍ د ټوپکو تماچو کلچر خلاف وي نو هم دکه خلک د هغې مشاعرې خلاف خلکو ته میسجونه کوي چې دی له مه راځئ او د هغې د ناکامه کولو کوششونه کوي دوی د پښتو ادب په ونه داسې لکه د وینو راړم دي چې د پښتو ونه یې دننه نه ټوله ډډه کړه دوی نه غواړي چې بل شاعر د ښه شعر ووایي دوی د ځان نه بغیر بل کمپیر په دنیا کې نه مني دوی وایي چې د کیمرې مخ په صرف مونږ ته او خلک په صرف مونږ ویني نور شاعرانو ته به کیمره نه نیسي خو زوام کله چې تاسو په حقه وایي نو زه در سره وم او چې اوس تاسو په غلطه شوئ نو زه ستاسو خلاف یم ما ته د داسې خلکو له طرف نه د دنیا آفرونه شوي دي خو هغه ما ریجکټ کړي دي چې په مینتونو نه شو نو بیا یې په ما دباونه کړي دي خو زه د چا په دباونو کې نه راځم زه صرف په یو خبره پوهېږم چې الله در سره مل نوی رحمانه که لښکرې در سره وي یک تنهای
الحمدلله هر پختون او هر پاکستانی ما پیژني او ما سره د پښتنو خويندو مندو او د مشرانو دواګانی دي. هر پختون ته داخکاری چې ظریف خان څوک دی او څه کوي. او په پردو غلو ټیزونه ما چوا مت چې په کوچو مینی نو ځان له د میښه والي. ته چې په خپل شهرت دوره مینې نو په خپله څه وکا. وایي هر بلبل به دې سنا کړي که ته ګل شوې د خپل ځان خپله سنا څه په کار نه ده. فضل خان ته ووایم لکه دغه مشهور پیج دی چې د شپې څه وکړي نو هغه وتاچي چې د شپې څه وکړي نو هغه وتاچي. کوم ظریف خان چې ته ټول عمر ښه دنیا ته پیش کړې نو ته نن هغه ظریف خان پسې خبرې کوې. په هغه اردو کې یو متل دی وایي خوی بدره بهانه بسیار. هر څه بدلېږي خو خوی نه بدلېږي. که مونږ هر څومره کوشش وکړو چې تاسو دنیا ته ښه پیش کړو نو تاسو په خپله خپل ځان ښکاره کوئ چې زه ښه نه یم زه خراب یم. مونږ که تا ته چېرته جی جی کړي یا سیب سیب کړي نو هغه ستاسو د عمر په خاطر. خو افسوس چې تاسو د هغې نه غلط مطلب واغستل. زننم دغه خلکو ته درخواست کوم چې خدای ته وګورئ خلکو له دوکه مه ورکوئ. د ایمان په ځای ګوته مه ږدئ. نور خو په ګوته نه پټېږي. حق ته حق او غل ته غل ووایئ. که په ما کې څه غلطي وینئ سره د ثبوت یې راباندې پیش کړئ سریعام به معافي غواړم. په زور پراپیګنډې او ډرامې مه کوئ. ځان ته ترخز مه وهئ چې خپله څه کولی نه شئ نو بل د خپو نه مرخ کوئ. تاسو پښتو ژبې سره مخلصه شئ نو زه بیا ستاسو یم. باقي زمونږ څه دښمني پوله پټی نشته. خدای وایي دومره رښتیا به نه وایې. غل ته به غل نه وایې او ساز ته به ساز نه وایې. بس زمونږ میډیا پارټنر به جوړېږي او زمونږ مشهورتیا به کوي. نورو شاعرانو مایرانو پسې به نه ګرځې. خو ما ټولو پښتنو سره دا وعده کړې ده چې ښه شاعري به په دنیا کې خوروم. غل ته به غل او ساز ته به ساز وایم. او چې کوم ځای کې غلطي وینو هغې ته به ګوته نیسو. د هغې د اصلاح کولو د هغې د سمولو کوشش به کوو. دا د هر پښتون ذمهواري ده او لومړی شروع به د ځان نه کوو. باقی دوی به پردي شعرونه ما ته ډالۍ کوي. زه خپل شعرونه دوی ته ډالۍ کوم چې ای د پښتو ژبې دشمنه ما مه پاروه. په خپل وطن کې بې وطنه ما مه پاروه. او زما خاورې او کلتور ته که د سپکو کتل زه به دې اوباسم سرمنه. ما مه پاروه. په دې پاک ځمکه پاک ګرځه پلیت مه ګرځه. لمن دې پاکه که خیرنه ما مه پاروه. او سپک اشغار کې یادوې پښتنې پیغلې سلا. ستا خپله کور نشته مېرمنه ما مه پاروه. یوازې زه در باندې پړه نه یم زلمی اپاسه. ته د خپل حق وکړه پښتنه ما مه پاروه. او داسې ګناه چې په خپل ژوند چرته ونه کړې ګرانه چې درته خدای نه کړي بخنه ما مه پاروه. او د ظریف خان ملګري ډیر دي لږ خیال خو وکړه. د ټولو یو جهان مننه ما مه پاروه. عدت نزیب پاسانا بہر سمر کوشی شکری ہم دو کفر کے پروتی والا قسمی دیش ہم دو کفر کے پروتی والا قسمی دیش والا قسمی دیش سمر کھلی دسے ردہ پزڑ باندھ تک توری پظاہرا یا خپر سا باباتن باندھ سوری دو رجبا دی تعلقی دگبین پشان فگدا مخام خرا نظاری گی خود سلگ پنا نوری خود سلگ پنا نوری رکھلی دی سیردہ پزڑ باندھ تک توری